او گیم چل خو درځی کنه استاد داز گیم راځي په اورس کې تل په لون جوړ خاص زما تکینه او ایڈمیشن کوه ها صحیح ده استاد راځه کینه دا استاد ورځه په خدجه دا استاد لاړو دا 800 پزې لوس پزور په ایڈمیشن کوم دا 200 پکې زما دی اړیا سین است ملته ورکه دا سلات په تم خرم خا اوس په توي ټوټه ټوټه خو دا څه غضب دې مړه راشه دته وګوره خلک جیم ته راځي او دې چې کم دینو دلته اوده دی الکا الکا تا ته ویم کنه یار ته څوک یې یار مړه لک په کلاره خو سړی خوب تم نه ته یې څوک دوه دې زه استاد یم کنه ته ماته نه ګورې ته څنګه استاد یې یار خلک دلته کې جیم ته راځي او دلته کې اوده یې پکور سره کنه گیم کوه کنه نو ماته څه ویل څنګه گیم کو یار زه ایڈمیشن درغلی مګل خو نه ایڈمیشن وکړنه السلام علیکم سنگو چه دل روڑا نه جی نه نه ایڈمیشن نه جی نه ایسا نه جی نه ډیر مې ربا ډیر ډیر مې ربا سلام خو نه جی نه نه بس ایڈمیشن نه لوکا جی زمونږ ایڈمیشن چې دی کنه نو 800 روپے میاشتہ ها جی 1000 ایڈمیشن دی 3000 روپے چې سره زو پرسنل کی گیمنګ کوم کاسه باډی بلډر دنه جوړو پرسنل گیم تاسو راځه پاتانه باندې گیم لکم ته پرسنل گیم یاد ولی تما څه غنې مستر بودی شتابی جنې هغه سره بما گیم کو ها ته پوه شو هغه سره بما گیم کو هغه نن د دبليو دبليو چمپیون دی ها نو ته هغه ته وګوره ته ځان ته وګوره بکس ته وګوره گیم ته وګوره بس صحیح ده کنه نو څه کې اوس پرسنل کې ټریننګ کې ما سره بس راځه کنه ته په ما باندې گیم وکا شل زر روپے در لږ کوم او کو دره باندې نکو ته سرمن در نه په ولاړ بیا وباش له گیم هم ناراضه خو زه ګورو به کی صحیح دزه تو ورشه تو چینج کو زو درځم صحیح دزه راځه نو غا ایڈمیشن خوراک کنه ایڈمیشن نو ایڈمیشن نو کې 100 روپے یاره سعودي 200 پکې زما دی اړي 1000 روپے ایڈمیشن دی جی 1000 دا والا 1000 ایڈمیشن دی 200 پکې زما دی گزارو پکې نه کیږي نوم دې څه ودی کوم وقار نوم دې کیږي خاصه بس د پلان نوم دې ما ته پتا زه ته چینج کو زو درځم صحیح دزه راځه صحیح کپڑے هغه ګوټ کې بدلې کړه درځم بس بیا گیم کو وخاورې ټیک د سید ځا نوم دې وقار لیکم کنه آ وا وقار لا نوم دې ګل جمین دې آ وا ګل جمین دې بس سید ځا 200 روپیا په دې دیو یو خطا ګورو په سره مله گیم نه دې دا ته څه لګې بای شپ شپ ته استاد کرا نو ګورن دا استاد نه تاسو نه دې کړه پرسنل دې سره گیم هم کوم دا ته دا اوس ته لګې نو دې سره به تاسو خراب شي کیدا دا کیدا دا څه کار کوي دا استاد د خيله زور سي واده د غس لاس کم دي په دې باندې 10 لګاو په هغه باندې 5 لګاو صحیح ده دا یو 10 راوالا او دا والا یو 5 والا دا دا شابه ده اوله په دې گیم لګو زرزو تا دا یو خبرو کې لگاوه لگاوه دې پسې اوس نو څه دی مولا خو چلم نه راځي یا دا څه کارو کدا ټم بل لگاوه بیا را شل ته زه ته نور خېمه صحیح ده دا اوس ته یار یو وړو کې یو غټ په دې استاد دی بل لگوم کسان پیسرونه نو دا سپان جوړې دي موږ په مینځ الهګه استادو راشه کوښښې ما
ولې لکه فالج والے کا فالج نه مولي گیم درا باندې کوکو کړ دې غون دې کوکړې ما کو د ما خان نه بس سیټ نشم نو خپل اسنه دې دړم او دې ماشين کې دې بندم پاپړ در نه جوړم مانا ته بس په 2 منټه کې سیټ شاورې استاد ست یو استاد تر اوړه تا باندې 10 سیټ لګوم نه سکنه تب وګوره دا ډایرکټ سیټ دا دا شټو لګو داسه خود او استاد دې سره په بده سیټ شم کنه داسه په 2 منټه کې بس سیټ شي بگور دل تا کوک جوړن کړم او ته ما دل تا پوزونه و تر ازو ستا باندې زال تا گیم کوم کوم استاد می راضی کنه بیا دا تا ته زو سل تا گیم خیم استاد می راضی بیا د سمون کنه اله کنه مات ما خو د سره پرسنل کی گیم کوم سل تو دا سټو لګوشا بدوین سټ پیو لګواله شابا استاد دا درون نه شابا شابا په دې باندې لګواله درون شابا درون نه شابا لا شابا زور کا استاد درون دې کنه نشم درته ان زور کا نه کوم زور کرتا ہے ماں نتا ایم نے کو ماں ستا بے غپلا رم کئی ستا پلان وہ کرنے ماں اس مرد کڑو ماں مرد راجا اس پہ پتہ ہو لگی خواہ راجا دے مشین پہ تلم ترسو دے استاد نہیں راگلے دے پہ تلے شوے مانا پرید دا شکو لکھا استاد دے شکو سٹیرنگ دے تاہی بھی استاد راسا خودا ٹول لکھا خودا ٹرک سٹیرنگ دے استاد ہو اچھے استاد ہو لکھا ترسو پورے استاد نہیں راغلے دلتا پورے بتالے لشوے ہوئی شوے کش کلپ تے اوکو تو دا مشین در پسے تاوام ہوئی شوے جیزا کی ادھرے گا کش کلپ ہونا کی سب بہت رو تلیو مانا مونتا چاہ بیچے یہ لگا سفیا چتا تلی زماخے دی بیا لبی خوشی پریخے زماخے بیا واشون تلی دی یہ لگا سفیا دوس الگا استاد راجا مل اکلم والله دې شو پسې تا یلا کا در مې شه شو دا ولي پیران تل لګو ماړه خپل ځان تړلې دي استاد یو کس له میډ میشن کو گیم می په کو کو چرانه کم دي ماړه استاد دغه دینه استه یلا کا دز اصل کړی دی تو انجدارا باندې د ګډ وډ گیم کو یو ډمبل غټو یو وړو کیرا باندې لګو کو کو کړې يم پنځه اوس مینې کا بیا می پکونم ته په جیم ته بنر راځم دې دوسرو پیډو چې اجي دا پلنی